جمهور رئیس ډونالډ ټرمپ په جنوبی سرحد کې د دیوال جوړیدل د خپل حکومت د اساسي ژمنو څخه یو بولی. دی وایي چې دا دیوال د غیر قانوني مهاجرینو په مخنیوي کې خورا مهم دی. اما جمهور رئیس ډونالډ ټرمپ د غیر قانوني مهاجرینو د مخنیوي ترڅنګ څو ورځې وړاندې د کار پر مشخصو ویزو هم بندیزونه ولګول او هدف یې په امریکا کې امریکایانو ته د اقتصادي او کاري فرصتونو رامنځته کول و بلل. جمهور رئیس ډونالډ ټرمپ د اریزونا ایالت یوما ولسوالۍ ته ولاړ او هلته یې د جوړ شوي دیوال یوه برخه وکتله. هغه د جنوبي سرحد په اوږدو کې د خپل حکومت لخوا د 322 کیلومتره دیوال د جوړېدو قدردانی وکړه. دا په ګرده نړۍ کې تر ټولو جامع او قوي سرحدي دیوال دی. داسې ټکنالوژي پکې کارول شوې چې هیڅوک حتی پرې باور نشي کولی. سنسرونه، کمرې او نور هر څه لري. د امریکا حکومت په پام کې لري چې د روان کال تر پایه 125 کیلومتره دیوال جوړ کړي. د امریکا د ګمرک او سرحدي ګزمې د څانګې د معلوماتو پر اساس د دیوال اکثریت جوړ شوی برخه د اوسنی سیستم پر ځای لګول شوې ده. په عین وخت کې جمهور رئیس ډونالډ ټرمپ د روانې اونۍ په پیل کې د یو اجرایوي فرمان په لاسلیک کولو سره د H1B ویزو په شمول د کار مشخصې ویزې وځنډولې. دا ویزې د ټکنالوژۍ د سکتور په شان مسلکی افرادو ته ورکول کېدی چې د روان کال تر پایه ځنډول شوي دي. د امریکا حکومت وایي دا فرمان به د کورونا ویروس پر مهال امریکایانو سره د کار په برخه کې مرسته وکړي، خو پر دې پریکړې د امازون او ګوګل په ګډون د ټکنالوژۍ یو شمېر کمپنیو چې مجبور دي هر کال په لوړو مهارتونو سنبال بهرني کارګر راولي انتقاد شوی دی. یو شمیر مهارتونه او مسلکونه ممکن هغه کسان ونه لري چې همدا اوس دلته شته دي. فکر کوم داسې نظریه موجوده ده چې د ټکنالوژۍ یو کارګر د بل په څیر دی، خو ډیر مشخص مهارتونه موجود دي چې هر څوک یې نشي کولی. دا حکم په ډیر احتمال سره په سلګونه زره بهرني کارګران چې د غیر زراعتي فعالیتونو لپاره په H2B ویزو راځي او همدارنګه یو شمېر نور هغه کسان چې له وړاندې په امریکا کې دي متضرر کوي. جی ویزو کې کارګران، بهرني محصلین، استادان، چیرونکي او حتی بهرني ډاکټران شامل دي. او په ال ویزو کې د کمپنیو په سطحه اجرایوي رئیسان، مدیران او نور مسلکي افراد تبادله کیږي. ولسمشر په اریزونا کې خپل سفر په یوه کمپاینی وزمه وینا پای ته ورساوه. رادیکال چپیان زموږ له تاریخ نه کرکه لري. هغوی زموږ د ارزښتونو او هغو ټولو شیانو نه کرکه لري چې موږ پرې د امریکایانو په توګه ویاړو او موږ په حق یو، ځکه زموږ هیواد د هغوی په وخت کې عظمت او ستروالي ته ونه رسید. اریزونا ایالت په معمول ډول د جمهوري غوښتونکو کاندیدانو لپاره یو خوندي ځای ګڼل کیږي، خو وبلیدل شي چې د نومبر په ټاکنو کې څوک ګټي. سمیع الله جلال، زاید، امریکا غږ، ورجینیا.